ہمیں دیدی فرضیت متعلق ذہن کے راکی نہ ہوئی. فرضیت تو روجی چپ انسان بانے کی گی پدو سبب بانے کی گی. یو سبب رویت تے منگتا سو پخپلا میاش اولی دلا دا رمضان میاش الترا خطر دا پاول اشپا منگ اولی دلا بدی رویت پو جبانے پا منگتا سو روجہ فرشوا اس با روجہ نیسو خاما خا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے سومو لرؤیتی ہی وافطروا لرؤيته روجه بنيسي پليدلو د میاش او اختر بکوي پليدلو د میاش. دویما سبب ته فرضیت اغه علم ده من تاسو ته په صحیح طریقه یقیني طریقه معلومات شو چې مسلمانانو میاش لري ده قاضی ته وړاندې شوی دی او قاضی د هغې ګواهی معتبره کړې او د هغې په فیصله فیصله کړې ده چې سبا له روژه ده یا سبا له اختر دی. نو دغې معلومات چې موږ ته وشو اگر که میش موږ نه دی لیدلې پخپله خو دغې علم مطابق به موږ تاسو سبا له روژه نیسو او یا به سبا له اختر کوو. قرآن کې الله موږ ته وایي فمن شهد منکم الشهر شهدا معنا دا عالمه ده یو انسان ته پته ولګېدلا یو ذریب یقیني ذریعه متعلق چې میشته رمضان راختلې موږ تاسو به روجه نیسو. شهید منکم اخبار په ذریعه پته ولګېدلا ریډیو په ذریعه موږ ته پته ولګېدلا ټي وي په ذریعه موږ ته پته ولګېدلا چې هلکه مجلس قضا فیصله وکړه او ګوان دا پېښې وې دي او صحیح یقین خبرو بیا به د هغې نه موږ تاسو روژه رستو نیسو. ذهن کې دا کېنوئ اختلاف د مطالعې معتبر دی که نه دی معتبر. دا مسلې اکثر زموږ ستاسو په دي پاکستان کې دي په نورو ملکونو کې دا کیسې نه وي. په نورو ملکونو کې یو شان اختره مې یو شان روژه مې دا دغه پکې نه وي. او دا پاکستان دی چې په دې کې دا ازادي م ده څوک څه وخت روژه نیسي او څه وخت یې نه کوي ازادي پکې ورکړې. د هغې د وجې نه موږ تاسو به بې اتفاقي او اختلاف به نه پیدا کوو ولیکن اهتمام به د خپل عباداتو باندې به کوو چې موږ تاسو ته پته ولګېدله چې په مختلف ملکونو کې ګواهانې تېرې شوې مختلف ملکونو کې نو موږ تاسو به روژه ونیسو روژه به نه خورو پرېږدو به نه او که مختلف ځینو کې موږ ته پته ولګي چې اختر دی روژه به ماته کړو نه به نیسو خرو به هم مونځ کې که بې اتفاقۍ نه راځي انتشار راځي هغه د بې اتفاقي به نه پیدا کوو انتشار به نه پیدا کوو. چېرېت موږ ته انتشار حکم نه دی کړی امت جوړول ګران دي تسنس کول یې ډېر آسان دي بې اتفاقي پیدا کول پکې آسان دي اتفاق پیدا کول دا ګران دي لیکن اختر په ورځ به روژه نه نیسو. اختر مونس کول دی سباله سړیو کی کولی شو سبالم ولیکن دا به نه کوو چې د شرې نه من خلاف وکړو چې یاره ورځ د اختر ده او موږ یې وکړو. د دې وجه نه اختلاف د مطالعو راجع قول دار چې دا معتبر نه دی. که موږ تاسو ته پته ولګېدله چې یاره په ټولو ځینو کې روژه ده نو موږ به د هغې د وجې نه اتفاق وکړو روژه به ونیسو. او دا به ګوره په هغه شک کې نه وي بنا چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چاچې د یوم شکر روژه ونیولا فقط اصحاب القاسم صلی الله علیه وسلم د نبی سره مخالفت وکړه. یوم شک هغه دا دی چې چرته ګوئ نه ده تیره شوې په تو ویره کېدی شي دا نن ورځ دا د رمضان نو دا ناروا ده بیا به روژه نه نیسي. او چې یقین د ته پته ولګېدله چې ټوله دنیا کې روژه ده نو دې کې بیا شک شک نه دا یقین دی بیا به موږ تاسو روژه به نیسو. اختلاف د مطالعو له اعتبار نه ورکو او د خپل روژو حفاظت بکو. دا زموږ ستاسو فریضه ده روژه نیول نه نیول دا زموږ ستاسو د عبادات سره تعلق لري او د آخرت سره تعلق لري په هغې باندې به چلیږو ځکه فمن شهد منکم الشهر چې ته پته ولګېدله چې یاره میاش باندې ګوئ تېره شوې ده نیسو بیا راجع قول دار چې اختلاف د مطالعو له سره اعتبار نشته.
دا ظاهر مذهب دا احناف هم ده او دا عام اکثر علماء قولم ده چې په یو ملک کې ګوان تیر شو مثلا په مشرق کې ګوئی تیر شو په دې چې مېشي دل شوی دا او موږ ته پته ولګېدلا مغرب والا به مقصر وجنیس وجه اتفاق د مسلمانانو او که په مغرب کې مېش ولیدلای شو او مشرق والا ته پته ولګېدلا هغه مشرق والا به موافقت کوي د مغرب والا سره روجه به اوسه یوځای کوي او روجه به اوسه شریکه ماتی دا تفریقی او اختلاف سیاست دی سیاست له موږ په دین کې اعتبار نه ورکو چې د هغې د وجې خپل دین له پکې دخل ورکو الله موږ ته وایي فمن شهد منکم الشهر روجه موږ باندې فرض کیږي په دې دو طریقو چې موږ ته پته ولګېدله د لیدلو بعضې کسان دایي اکثر دی الحدیثو کې دایي چې هغه ته ته وایې چې اختلاف د مطالعې اعتبار نشته زر تا ته به حدیث د مسلم پیش کی د مسلم روایت دی عبدالله ابن عباس رضی اللہ عنہ شاگرد غلام قریب عبدالله ابن عباس رضی اللہ عنہ مور شام ته اولیگو چه کار پسی ته شام ته لاړ شه مدینینا شام د مدینینا وسو کیلومتر تقریبا وړاندې دی دې چلاړو په د باندې التا رمضان میاش راو خطا د جمعې پشپا ماویر ځاخو التا خلیفہ هغه اعلان وکړو د روزو ټول شام والا روزو نیولا واپس چې دا کورې براغه وشتمه ورځ وا د رمضان درې ورځې اختر ته پاتې وي عبدالله ابن عباس ملاو شو عبدالله ابن عباس د شام متعلق تپوسونه وکړه نو پاتې پوسونه کې دا تپوس ته کوم څه روزم کړی نیولې نو کورې مو ته ویل چې مونږ خو د جمعې په شپه روزه نیول میاشتې دلې وا د جمعې په ورځ باندې اوله روزه ونیوله ماویه رضا کوم اعلان وکړو خلیفہ ټولو خلکو مقصې روزه ونیوله عبدالله ابن عباس ویل مونږ ته خو پته نه وه او مونږ د هفتې په شپه میاشت لیدلې ده هفتې د ورځ نه مونږ روژې شروع کړې نو کوریب ورته وویل داسې وکړه چې زه تا ته مخکې پته نه وه اوس ته پته ولګېدله نو په کار دا دی چې د هغې په رویت باندې اکتفا وکړه د عبدالله ابن عباس مذهب او رایه دا ده ګور رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا حکم کړی سوم لرؤیتی وافطروا لرؤیتی تاسو په خپل لیدلو باندې روزه نیسی او په خپل لیدلو به ماتوي دا غره ادا او چې د هر چا د پاره خپل خپل حکم دی یو زبر روزه نیسم تر دې چې امیش وینو او یادیر شپره کو او دا غي پرویت به اکتفا نه کو ګور د عبد الله ابن عباس ته حدیث ته خدا د عبد الله ابن عباس رایه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته دسی ویلی سوم لرؤیتی وافطروا لرؤیتی دا حکم تمام مسلمانانو ته دی تمام مسلمانان چې کوم ځای کې مسلمانانو میش ولیدله ټول به پاغه اکتفا کوي که د اختر میش ولیدله که د روژې میش ولیدله خو د عبدالله ابن عباس رایه دا وه چې نه هر علاقې والا به خپل خپل رؤیت معتبر وي لیکن په دې رؤیت غوره موږ نشو چلېدی د عبدالله ابن عباس په حدیث باندې عمل کوو بیا په کار دا دی چې په هر مملکت کې د مختلفې روژې ونیول شي مثال په تور زموږ ستاسو پاکستان دی اعلان د کراچۍ نه کیږي کراچۍ مغرب ته دبته دی پېښور مشرق ته دی د کراچۍ او د پېښور په منځ کې 1200 کیلومتر نه فاصله زیاته ده او د مدینې او د شام په منځ کې 200 کیلومتره وه بیا خو په کار دا دی چې د پېښور او د کراچۍ جدا جدا مطلع شي دلته جدا کمیټي هلته جدا کمیټي د پنجاب کې دن نه د یو سرحد نه بل سرحد پورې چې ځي 1200 کیلومتر فاصله بیا په دې پنجاب کې په کار دا دی چې دي جدا جدا مطلع شي که به دغه اختلاف ته مطالعه موږ عمل کوو به تابع نه کوو چې هر یو ملک دې جدا شي د وژنې اختلاف ته مطالعه حکم معتبري په داسې ځایونو کې دې معتبري شي د شپې او د ورځ فرقي تاسو نږدې علاقو کې اختلاف د مطالعه نه پروس کال موږ تاسو کته
روز کال سرحد کمیټي والا کوم دي چې لوکل کمیټي وي هغه د سعودي سره روزه مونې والا او د سعودي سي اخترم راوستو لیکن مرکز والا هغه تیرستو شو او رزم تیرستو شو فروز کال من ستاسو خیالو مرکز والا نه شروع جیونی ولی او سرحد نه کوم اعلان کړو او سعودي والا سرحد والا دیر شو نیولی به اعلان مونږ په چاول کې موږ روزه خوړل داغه قضا راوړی نه اختر یو سيو زیکو معلومی کی دا چې فرقونه نشته دلته دیو جنا ک پاکستان کې پسی رویت باندې مشغولی درې شو سعودي والا په عمل کوي ته سعودي کې ولې درې شو پاکستان به په عمل کوي بل ملک هم پاګه عمل کوي دیو جنا دی اختلاف ته مطالعه لبه اعتبار نه ورکو د پاره د اتحاد د امت ټول مسلمانانو خپل مس کې اتحادي و دې روزه کې اتحاد او اتفاقي او په اختر کې اتحاد او اتفاقي الله دې موږ ټول مسلمانانو کې اتحاد او اتفاق راوړي او دا اختلافات د مسلمانانو دا دې الله ختم کړي په خپل فضل باندې دا يهود او نصارا او هندوان سیکان چې هغه په مسلمانانو کې اتفاقین پیدا کړي دا په اتفاقین دې الله پاګي کې پیدا کړي مسلمانانو کې دې الله اتحاد راوړي دې وجه نه موږ تاسو به پاګي باندې عمل کوو چې پته موږ ته اولګه د روزه به اونیسو هغه ترتیب پہ روان کو دا روزہ زمنگ تاسو یو فرضی عبادت ته پمنگ تاسو باندې ضروری دی چې قصبه کو نبی